the giddy number shigudia is a warza pishabash was the giddy number shaga khota da gashulu shabash palara د اختر منځو شو سروانی کور السلام علیکم زیم تاسو رور از بد خان نو مبارک نو د هر خیل کوي کنه بلا کی ولار دی بلا کی ولار دی السلام علیکم مبارک روجه عبادتونه نیک عملونه اختر دې مبارک شه روجه تراوی بس تمن د کوټه او کوټه څنګه ولوم مبارک یو ماشاءالله ماشاءالله نو زما طرف تاسو ټول ته ورکو او کوټه نه غټ اختر غټ کنه غټ اختر ډیر ډیر مبارک شه سار سار دې او زمو مسافرونو خو پرون اختر واغه خو پرون مبارکي شوه دا نن چې زمنګ کوم وطن دار دي هغه ته ډیر ډیر مبارکي وس روانې زو ان شاء الله زوبه وس به وزیاګانی کی قربانې به کیږي وس ماته یو 15 قتل پاتې دي دا زر زر کوم پرورال تک پتا سپ ډیر استې ټول براشي ال تک زمنګ راغ چ سروې بالال کی تاسو نه استې اختر مطابق یو شعر ڈالے گا ہاتھ نہ تیرا نیل تے تین پان تے تل توا مت اتل گالا وا دیوا بس بس الکانو دغه چاړي او کم چټوکیا هر څه تیار کړي او راځي چې په ورزو خي یا چې وته نشو ته خپای کو غشاله ایلرا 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 ولې اوس جوړ وې ایلرا اوس جوړ بس بس کې شروع دلته کې دیو لګیری کیسه شروع کړي ال د کیاغو آلموس ڈن کلے دے بس خبر ہے والا ختم کلے دا او دل دا ملکم راغلے ملکا اختر دی مبارک شاہ روجے تراوی نے کمنوں عبادتونا قربانے نے روجے کس دی نی ولی رانی ولی تے خاپے کو خوشالا ولی خاپے کو خوشالا زکو تا ساز دی اختر مبارک شی اتا سو ٹول تے ما اختر دی دی مبارک شی اور خوشالے مت الویز او خوشالے ولی خوشالے خود تو بس اختر دے اختر بارے خوشالے آج آبدار اختر دی مبارک شاہ روجے تراوی نے کمنوں عبادتونا شاہ بٹول تا اختر مبارک ہوا ہے خلق دی گوری اختر مبارک ٹول مانم اختر دی ماشا اختر مبارک ہوا شاہ خیر مبارک آئی شاہ بس نو پتا بے با میدان لگی ہاں کو چرتا پاپائی کو خوشحالا بس پتا لگی بدیزی کے خو پاپائی کو خوشحالا دا اس کشتی شروع دا چھ دا با اس سنگ آرا چھائی عائشہ وسے عائشہ وسے عائشہ وسے نشا وسے عائشہ وسے وسی بابا دیو را واچے دا زان لا دارا چل نہیں دا زان لے پورا
استاس تو غواړي چې غوي دغه پټ تختیدل دغه بچنګ بیت له کومه مرانی و ها بل بل تختیدل خپل تختیدل تر بیا غلو به ولشي و دا خو را چل دا ځان لای یو ځان لای یو هنر دې کمال لې دا څوک پاسان را چلې کشران چې غټ شو دا موږ څه راغټ کړل را غټ کړل دې ورځې لمې راغټ کړل چې زما سپینې چلی او دیو کار دا ایک عدد دو عدد تین عدد چار عدد چیزه پا دی کیو کار کو ما زما ده مشر تو بیت سا زبا کار رو زبا تا گور ما دیو با کار که علا علا ورزا مرمیم سی پرار تا ولو زم بیت اپای پاچا دیزینا دیزینا و تا مشواری مور که پخپل ورشا او دا یو لاس پور که دا چی ایسا دیده پا کیاسی پی لاس پور که دا دیزینا و تا وی آو آو دسی آو دسی الله اکبر وای دریم عمر و دا خبر شو دا وشو یو حال تک دا بس دریم را وای بس وس د گډی نمبر ش گډیا زوار ز پیشابش بس د گډی نمبر ش هغه خوته دا غشلو نور گډه گډه یالي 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 ته خپای کو ماشاءالله حال تک اپو ادی چې کوم ځکه دا کې جواده ها لگے کا وہ دے نمبر دے ور دے شام مال پیڑا مال منڈل نے کی منڈل نے کھیرے مال پیڑا تو پیڑا ماتا شاب پلار مولی بابا اے پلار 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 نے بل نمبر سی بل گڈی نمبر شر تے ونسا سی سی تے کانو مل جاوا چھو دے چھو نے بس یہ شروع شو سو کسانو بانے ہو تلم پسرا وڑے نا تلم پسرا وڑے چل خلیل خوشحال اچھا جی نو بس دا اختر چې وزیام دا کلی او کمپلیټ قربانی چې ورشو دا غینې پس روټی سبې ودې شه سمی تاسې وکړم دا کسې و یار نو بس دا وس را پایو جګړه دې وس ټایم ما خام نو بس زه روه تو دا سې چکر ته ووزو وب ګرځو رو ګرځو بس خلکو قربانی نه کړی ټول خلک بس ګرځي بده روډونو باندې بس سمی ته چرته روان من خو چینارانو ته بلاړ ډیر ته بلاړ وګا غز موږ برګری هغه وګا دغه توسو توسو ها هغه ته وګا موږ ډیر ته زو الور بک بخبل باجوړ کی ګل دان نه ګرځو نو به نه پیژنې چې دا ډیر دغه باجوړ دی
توزه زراواله سو هغه ذکر هغه کیمور بابا دی هغه سیټ ته زو ته خکل چیناران سایډ خکل غر دی او زه به تاسو ته په دې غر سړک پر غاړه باندې خکل غوته کې ګلونه لګیدلی هغه باندې راځي چې ته سمیه منال پسل مجیدی نه هغه دی ته وخایم او په کوم ګلونو کې ولاړې وې واړه وګړو دا دا چې کوم ګلونه دي کنه دا دا خوست تیار ده نو مطلب ما خان دا د شنبې سړک په دی غاړه دا خوشاله خولې خولې لګېدلې د لکه وش څنګه سمې ځخکاری او سمې راشه پیسل مسجد ته وخې ویني او باجوړ کې دغه پیسل مسجد دی او غر خواته دغه د زمونږ اپیس مدرسه اپیس مدرسه ده خزینو ماشاءالله دا اپیس مدرسه ده او تخت ته توس خپې کو خوشاله اتیګه خپې کو خوشاله سبا راځي کنه راځي صفا خبره کا راغلی زو بس ډیره بزه کې دا غوړه کرے یار دا کې مو دا سوکا دا کې مو دا ټوکی بو کې دي او با ډاکټر صاحب راغلی دی بس کور نه راوځي ماشومان क्या कर रहे हो क्या है वो उस बदा अड़ुकी वखे भाई और दा खेटा देला भाई ये क्या है आओ अख्तर तेर शो आओ बस अख्तर तेर शो पूरा बस अर तुम के फोकलोर सदे के ओपे अख्तर के मजे से मजे दे ओके बस खुद जाए पर लंच और सड़ी सास को वगैरह बाद आर्यो को सब मिला भी दू और देर से सही नहीं दी वो दिमाग लम हुआ तल चिकम कम सही ने कली दोनों से लंच किम कढ़ाई वा और सिखान आओ लगा और दको दको हाँ तो पूरे के बसी खान हो पर कढ़ाई वाली چاله په حق نه از موږ خپل ځان گروپ دې کنه په زمونږه زما کارو سامان راوړلو هو کارو چا په حق نه تاجدار او افسر نو پويږي او هغه بس پوره ایکسپیرینس شته ها ها ایکسپیرینس شته ده او بس نو ستو خپه خوشاله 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 تاسو یاځه صحیح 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 بس ادھر خر کو اجازت والے میں دکھ اختر ہوں بس وے نن بس خود پو زیا کے لاڑا کرا سبا بے مبارکین مبارکین کو خر کو بگر جرا گر جوا بس نو خوب کی نیما لاڑا نیم پو نیما پو زیا کے بس انشاءاللہ سبا با پورا دھوم دھام بکو ہاں نو خوب بس زیا کے ٹول ٹائم لاڑے سبا با دھوم دھام کی بو پورا لگا کو اور نن با جلدی جلدی ہو دگی کچھ سسٹم بے خوشحالی اس کا وہی پکے مزے کا وہی ٹکی میں کئی سال وہی بس پورا کی کھیٹا کیا چوئی بس زما زما کو بس سامان راوڑو لو او کھیٹا تا چلو بس نو خور سسٹم ورس ز افسر او تاجدار سیٹ کرو بس منگا سامان کا او سامان راوڑل اور غم زما زما یو مرگر بس نہ ات نو میو اگے بٹول کارو کو بس منگا زما ڈاڑا نہ سو بس او بس تاسو خپل اختر پورا شوق سے تیر کئی سی خان مخان ساز کئی اور خپل ظالم ٹرائیو کئی اور خیال سے او بانڈیل نمات او خیال سے لگا کوئی کپڑے وہ جلاو نے کئی گورے بے بدا من ڈانٹا کی بس منگ لڑا کی اجازت اور تاسو خپل اختر مزو سے تیر کئی اور انجوائے کئی سبا ملاوی کو انشاءاللہ اور ملاوی کو بس سبا عید سیکنڈ ڈے کے وہ ملاوی کو منگ لڑا کی اجازت اللہ حافظ